ګام واخلی چټک په جوړونه کې ګام واخلی چټک په جوړونه کې اوس د دې وطن پر رغونه کې او مټه مدرون غاړی خدمت وکړی مټه مدرون غاړی خدمت وکړی و نکړی غفلت یې په ساتنه کې د جټیل محترم رئیس محترم الحاج توبجان غفوری صاحب لوینا څخه یو اسلامي نړۍ مننه درنو برخوالو نن ورځ دلته شته هر افغان به د خوشحالۍ احساس کوي چې له ډېرې مودې وروسته افغانستان خپلو اصیلو او خپلواکه بچیانو ته په لاس ورغلی نه صرف دا چې حکومتي چارواکي د هیواد په بیا رغونه کې مصروف دي بلکې دا ملت او حکومت یو او په یو ګام او په یو نعره باندې به انشاءالله د دې هیواد بیا رغونه د دې هیواد خود کفایۍ لپاره ګام اخلي. تاسو وینئ چې د امارت اسلامي افغانستان لوړپوړي چارواکي د دې شرکت په انګړ کې ناست دي چونکې افغان ملي تجار ته تقویه ورکوي حوصله ورکوي چې ته د دې خاورې بچی په ازادانه توګه کولی شې چې په هیواد کې سرمایه ګذاري وکړې د دې هیواد د دې هیوادوالو لپاره خپل خدمات وړاندې کړي. دا زوریدلی کړیدلی ملت دا کنډواله او خراب شوی ملت دا به په خپلو مټو په خپلو تجارو په خپلو چارواکو آبادوو انشاءالله العزیز. افغانستان زموږ تاسو یو مشترک کور ده او کور کې مختلف افراد دي څوک پیسې ګټي څوک موټر چلوي څوک دکان کې څوک یو څه کار کوي څوک یو بل څه کار دا زموږ تاسو مشترک کور ده. یو افغان ملي تجار دا سرمایه ګذاري وکړه موږ تاسو بل دوی سره همکار یو او د دې فابریکې په فعالیتونو پرمختګونو کې به له دوی سره همکار اوسېږو تر څو افغان ملي تجاران لا هم سرمایه ګذاري ته زړونه ښه کړي او د دغه افغان ملي تجار د دې شاندار قدم سره سم نور تجار هم له دې څخه الهام واخلي. بیا هم ټولو هغه درنه لوړپوړو چارواکو مسؤلینو ته چې دلته تشریف راوړی یا مشایخ کرام دي هغوی ته د دې شرکت د رئیس او اړوند ملګرو لخوا د یادونې وړ ده چې افغانستان چې تر ډېره د جنګونو د بمباریو د چاپو شاهد و یو ځل بیا په خپله لمن کې آزاد خپلواک بچیان د دې هیواد د ازادۍ د دې هیواد د بیا رغونې د دې هیواد د خودکفایۍ لپاره راپورته شوي حکومت او ملت دواړه په شریکه راپورته شوي تر څو دا ملت هوسا او دا کنډواله او ویجاړ هیواد آباد کړي. تر ټولو لوی دلیل دا ده چې تاسو ګورئ چې د افغانستان اسلامي امارت لوړپوړي چارواکي سره له ټولو مصروفیتو د یو ملي تجار په غوښتنه او بلنه باندې دلته تشریف راوړی او هیڅ داسې څوک نشته چې د بدامنیتۍ یا د قوم پرستۍ یا د سمپتورستۍ احساس وکړي بلکې ټول افغانان د ټول افغانستان د ټولو ژبو د ټولو اقوامو د ټولو سمتونو په یو غږ باندې د یو افغانستان لپاره او د یو هیواد لپاره کار کوي. دا د افغانستان په تاریخ کې لویه خوشبختي ده. دا وران وطن آبادول غواړي Yeah.
بزمن کورا من یو ټول دی تلی والا شیرا چوڑ با ای وطن بی مثال او بی سیالا لخطی زتر روی دی زای لجنوب در شمالا شیرا چوڑ با ای وطن بی مثال او بی سیالا جوڑونی تا دشمنیو ستا پلنا موتا حدد جوڑونی تا دشمنیو ستا پلنا موتا حدد برخمن بشیل هر سای تا بسا تولا زوالا شیرا جوڑ با ای وطن بی مثال او بی سیالا لخطی زتر روی دیزای لجنوب تر شمالا شیرا جوڑ با ای وطن بی مثال او بی سیالا دکا فانتا بود پیر کم دی جنازی دی کمی شوی دکا فانتا بود پیر کم دی جنازی شوی شوی دوینو ویالی وچی شوی بحر لس بدحالا شیرا جوڑ با ای وطن بی مثال او بی سیالا لخطی زتر روی دیزای لجنوب تر شمالا شیرا جوڑ با ای وطن بی مثال او بی سیالا شل کلن زخمونا دیر دی در ملنائی وخواڑی شل کلن زخمونا دیر دی در ملنائی وخواڑی واکمنان ورد چمتو دی مخبت دی تیم خوشالا شیرا جوڑ با ای وطن بی مثال او بی سیالا لخطی زتر روی دی زای لجنوب تر شمالا شیرا جوڑ با ای وطن بی مثال او بی سیالا لخطی زتر روی دی زای لجنوب تر شمالا شیرا جوڑ با ای وطن بی مثال او بی سیالا चलो ¿Qué pasa? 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 ¿Qué pas
لید نیوز، جایگاه خبرهای متفاوت.